نوی کور نوی ژوند د بی بی سی رادیوی ډراما. څوک چې د باغچې په کونج کې غلی ناسته یې؟ زه یم امیده. وی امیده، ته ولې د باغچې په کونج کې یوازې ناسته یې؟ خو راځه کوټې ته. همدلته ښه یم، نه پوهېږم ولې خو زړه مې ډېر په تنګ دی. باغچې ته راغلم چې یو څو شېبې مې پام په بله شي. ولې خیرت خدای، نن راته ډېره خپه معلومېږي. څه ووایم ماجبینې ترورې، غمونه او اندېښنو په زړه نری کړی یم. زړه مې ډېر په تنګ دی، زړه کې مې شي مې نه ده پاتې. احمد ورور ته مې چې ګورم نیمه ویلي کېږم، هغه هم ورځ تر بلې بدلېږي. ولې؟ خو جنجال زما او د قبر ګل تر منځ و. احمد او پلوش هم راسره وسوځېدل. اوس احمد داسې فکر کوي چې زما له لاسه دوی له یو بل نه بېل شول. خیر دی، هر څه به سم شي، اندېښنه مه کوه. اندېښنه څنګه ونه کړم؟ اوس مې یو بله داسې خبره اورېدلې چې بیخي ځمکه ځای نه راکوي. څنګه خبره؟ اورېدلې مې دي چې قبرګل له دې جنجالونو په تنګ شوی او غواړي ما ته طلاق راکړي. وی توبه، دا څه اورم؟ اروم ارو چا دروغ ویلي؟ دروغ نه دی، رښتیا دی. قبرګل څنګه یو په یو ځان سرور جوړ کړ؟ نه پوهېږم. خیر دی، حوصله وکړه، د صبر میوه خوږه ده. ګوندې هر څه بیرته له خیره سم شي. ګومان نه کوم چې هر څه بیرته سم شي. زه څنګه وکړم؟ له غمونو ډک زړګی چیرته یوسم؟ په خوب کې مې هم داسې ترخې ورځې شپې نه وې لیدلې. توبه وباسه، ته مې هېڅکله داسې په ژړا نه وې لیدلې. تر یوې اندازې زما ګناه وه، ما هم جنجال په لوی لاس لوی کړ. باید چې ځینې کارونه مې نه وای کړي. ستا ګناه څه وه؟ ارمان چې له قبرګل سره مې خبرې کړې وای، له یو بل سره مو دومره ضد نه وای کړی او د یو بل خبره مو اورېدلې وای، اوس به ولې دا ورځ راتله؟ خیر دی، مه ژاړه، اوس خو هر څه شوي، په خدای توکل وکړه. بله هېڅ چاره نه لرم، یوازینۍ چاره مې دا ده چې خپله وظیفه پرېږدم او نوره لاړه نه شم. وظیفه او لوړې زده کړې مهمې دي، خو نور د دې جنجالونو زغم نه لرم.